هلمند کې د کلای بوز شیشک حفاظتي چارې د 800 زره افغانۍ په ارزښت پیل شوې. د دغه ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي د یوې میاشتې په اوږدو کې به د کلای بوز شیشک د ساتنې پیل شوې چارې بشپړې شي چې په دې سره به د باراني اوبو د ویستلو او جذب لپاره ځانګړې لارې هم ورغول شي. د هلمند ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست د اطلاعات امیر مولوي شیر محمد وحدت وایي د لرغوني او تاریخي کلای بوز څخه د کال په اوږدو کې د بهرنیو سیلانیانو په ګډون لسګونه زره داخلي سیلانیانو لیدنې کړې چې په دې سره د بوز کلا ارزښت نور هم زیات شوی دی. د هلمند ولایت د تاریخي او لرغوني کلا قلعه بوز شیشک حفاظتي چارې د اطلاعاتو او کلتور وزارت له لوري د هلمند اطلاعاتو او کلتور ریاست په هڅو د 800 زره افغانیو په ارزښت سره د یو لړ مراسمو پر مهال پیل شوې. د شیشک دغه حفاظتي چارې به د یوې میاشتې په موده کې سرته ورسیږي چې د شیشک شاوخوا 1.5 جریب ځمکه به هواره او د باراني اوبو ویستلو او جذب لپاره ځانګړې لارې ورغول شي. بلخ بیا د دې ولایت اوسیدونکي نقیب الله محمد او حکمت الله وایي تاریخي ځایونه او تاریخي آثارو ته پاملرنه د تاریخ د پاڼو ساتنه ده چې په دې برخه کې د یاد ولایت دغه اقدام هرکلی کوي او له ولسي وګړو هم غوښتنه لري چې د تاریخي ځایونو او آثارو ساتنې ته پاملرنه وکړي. ډېرې ګټورې دي. دا خو ټول ګوره اوس بعضې دغه د بارانونه اوسې دا ټول د چپکي پړنګېدو دې حفاظت باید وسي. دې حفاظت چې اوسې دا خو ټولې ګټورې دي. دا ښه تاریخي ځایونه ټول افغانستان هغه د جرمني او دې ځایونه خلک سیل ته راځي. دې حفاظت باید 100% کې وسي ځکه چې تاریخي آثار دي. تاریخي باید موږ نور هم وساتو، نور هم باید ژوندی کړو. که شپنږر یې، که کشر یې، که مشر یې. او د اسلامي امارت هم دا غوښتنه ده چې مثال 80% دوی باید ساتنه وکړي ځکه چې مثال واک د دوی دی او 100% باید موږ وکړو. موږ ډېره هیله لرو چې دا کلابیس حفاظت کول کېږي. نور هم هیله لرو چې کلابیس د کلاو او داسې نور کلاو حفاظت یعنې اسلامي حکومت یې که چیرې عام وګړي دا ټوله باید ملاتړ وکړي او کومک وکړي چې داسې تاریخي آثار نور هم ژوندي وساتي. پاتې نه وي چې څو میاشتې وړاندې د اطلاعات او کلتور ریاست له لوري د سیلانیانو د جذب او د سیمې د اوسیدونکو لپاره تعلیم ته د هڅونې په موخه په کلای بوز کې یو باب کتابتون هم پرانیستل شو.